بسم اللہ الرحمن الرحیم گران قطن کو سب سے بدن خدمت کے امید نے طرف نے بیا مخاطب یما قطن کو پرونگار کے موجود یما جلال ویکس او انڈسٹری فیکٹری کولاو شو کے کولاو کلیش وا اگے نن ابتدا ہو شو نو دغه د ملک سره لیاقت علی خان سره موجود جو پدی حوالہ به اوسو پختنی دغه نه هم کو السلام علیکم زمانم لیاقت علی خان دے او ستار شوټیر مہربانی تصورا لئی او د دی علاقے دے ترقی د پر ستار شو غټ رولز دے چې د میډیا ته مخامخ کی او کم چې د انڈسٹری کولاوی کی د علاقے د ترقی د خلکو د خوشحالی د پاره د جاب د پاره نو سره ډیر ډیر مننه بل هو زمنګ پدې کم اپر سواد کې چې کم وړې وړې انډستری کې داسې نورې هم کولاو کلی شي او به دغه سره په علاقه کې روزګار زیات شي روزګار به زیات شي بل لوکل دکانداران چې دي هغه ته به هغه کم مټیریل چې دي کم سامان چې دی هغه به په دې طریقه ملاویږي چې هغه باندې به کرایه نه راځي هغه ته آزاد ملاویږي د لوکل دکانداران ته څه وینا کول غواړي چې د پېښور لاهور د هغه خپل مال لغوړي په هغه کرایه نه راځي ګران پریوزي چونکې هغه ته په روڼګر کې ملاویږي د دې په حواله څه ویل غواړي هغه به څه مناسب ریټي صحیح خبر ده چې کوم یو خودار چې زمنګا یو چې فیکټری مونږ کولا کړه باغې باندې مونږ لکه کوالټي نو کمپرومایز نو کمنټمنټ دا مونږ یو خبره کړې ده چې لکه په خلکو د علاقې خلکو ته یو کوالټي ورکړل شي او د هغې د صفائی د هغې د کوالټي د هغې د اے ټو زیډ چې د هغې هر څه بالکل پیوري نو یو چې کم دنګ ترخ کتن الله خو نه راتل الله باندې ایکسپنسیو او دا د دکاندارانو ته لکه خاص کر دمو د وړو کم دا بچی چې روان نه کم نسل چره هغه دا یو پیور شور کول پکار دی نو دکاندارانو ته چې هغه یو ښه کوالټي هغه په لوکل سطح باندې هغه دستیاب وي هغه دا بل تر چې لا اور په شاور نه د منګورې نه هغه کوم مال لغوړي په دې والو وای چې پاغه باندې به تاسو ریټ پم مناسب وي او کوم خرچه چې به کوي راځي هغه به مغو ته بچت کی اوبیسلی چې دغه دا ریٹ پلازم مناسب ہے چپ لوکل لکم چر پشاور نہ پاگے کرائے نہیں لگی بیا داغے ٹرانسپورٹ سمرا دا ڈسٹریبیوشن ایجنسی نے چی دی ناغا با بالکل بائی پاس شی او دکاندار تبا ڈائریکٹ فیکٹری نے مال چرے آگا سے سپلائی کی ناغو تبا ابویسلی ڈیر فائدہ بہت امی او داغا عوام تم داغے فائدہ ہی ډیر مننه کتن کو زموږ سره د دې فیکټری مالک موجود و لیاقت علی ګرانو کتن کو کده سه وړې وړې انډستری نه وړې فیکټری نه زموږ په پر سواد کې نورې هم ولګي دا غي سره زموږ لوکل خلکو ته روزګار هم ملوشي کم لوکل دکانداران چې دي د پېښور د لاهور نه هغه کمال لغوري باغې کرای نه دي هغه مال او ته ګران پروزي چون کې دلته کې نږدې لوکل د فیکټری نه ولګي د کوم فیکټری چې ولګي دا او دکاندار به هم بده کې